ارزان مال راسي راسي د گراني مخانه ور خرابه کړل ده دغه ګوره یو خبر ده دې خبرې نه زمره ګلکه او بلک چې خدای دې راول جوړ په خیال دار روانه خپل مان خسان دې کله ګور بچان ته څنګه د الله پاکستان دې نور ته څنګه بس دا دې بس ګورې کور ته نه چې مر لشي ارزان خرڅو ته ثواب کار دی یار ملک جی دا گرانی وګوره دا لا بنده دا مش کوم دغه ګران رانی ولې دی سلسل دوه دوه سو روپۍ به یو څه باندې دا خو مزما اکیږي کنه کیږي برښنا خوري د شاده اختر دیسه په کور کې خود هر چا دومره ډېره فرمایشونه وی کی سړی په ځان یې رن کی خامخه اختر دی او چې سړی په اختر کې خرچې نه وکي نو بیا د اختر څه پایده هوی زما د خوندکۍ د نرګسې ټېلیفون دی هلو آ نرګسې څنګه ښه نو تا ولې ټېلیفون کولی خو ما به درته کړی وای ما اوس اوس یادولې ښه ته تاسې اخترې واخیستئ په څو په ډېر زره یا دونه نه دی ګرانه ارزانه دی ښه یوه جوړه والی دی واخیستل ښه ښه یا موږ تر اوسه پورې نه دی اخیستی زلانده څوی ولاله وو ټیک دی د خدای په امان برښنا خورې تاسې تر اوسه اخترې نه دی راوستي نه مو دی راوستي هغه د کوشنیانو پلار تللی دی رابه ولی سلام علیکم وعلیکم السلام دغه برښنا و بخ دی خو راشه کړه دا ترغلم ګوره ما د خپل ماشومانو لپاره د اختر جامې او د دومره سامان راوړې دي اوې او دا مې خاص ستاده لپاره بنګلې راوړې دي ا ډېر شسته دي دا زلاندو ملاله چرته دي نخکاری اغه د حیات کاکا زوی اسلم راغلی وو اسلام ویل چې حیات کاکا د اختر لپاره دونی شایسته اخترې راوړې دي چې زه څه درته وایم او ها هغه دا څه وکړو د اخترې بندوبست یې وکړې یا نیک بختې ستا مازه کار کوي او که نه ګوره مونږ قرباني نشو کولی زمونږ وس نشته چې مونږ قرباني وکړو ګوره سړی ډېرې بانې به نه کوې چې لهرې خواوي اخترې به خامخا راولې زه د همسایګانو او د دې زرمینې پیغورونه نسم برداشت کولی یخزې ګوره قرباني د خدای دپاره کیږي د خلکو دپاره نه دا اوس خبره ده چې تا وکړله بابا ای زما بچی بابا راسته بچی کښېنه څنګه بچی ته راغلې بابا بابا آیات کاکا دیشه سب سره سل دیشه سب سره سل تک توری سترګې دی او تک سپینه غاشن دی د خپل کې سز ده تر توه شو نه غټ غوژ نه دی غټ غوژ نه دی ډیر غټ زوی دوی دا چلې دا د غسه د ګنج سره وسته دی او کده بیوټی پارلر نه راوسته دی زما خیال ګنج سی ویری بیوټی پارلر او بیوټی پارلر سی کوټ راوړي دی اشه زوی ګوري ما ستاسو د پاره د اختر جامې د اختر بوټونه د اختر سامان په دې کې دا نه ده د دې کښې د پاره ها دا وړه دی ٹھیک شو بابا بابا تا مالا چی شاوري او ستا د پاره واخ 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 زما خاشته بچي ستا د پاره ګوره په دې کې بنگړي دي خاشته بنگړي دي ها دا وګوره د دوني شیانو وس لري چې د قرباني نمبر ته واخې نو وای وس نه لرم زه به هم د خپل واده هغه نازولي بنګړي خرڅ کړم خو په دا اختر به قرباني خامخا کیږي
السلام علیکم. وعلیکم السلام. لوی خان جوړ تکړه په خیر خوشاله سال دې شي جوړ دې دغه روان اختر دې مبارک سه. ستا دې مبارک. سال دې نور خیرت دې. شکر دې الحمدلله. څنګه دې ورور د اختر دې ورور دغه دا وګوره دا بلوڅي دې دا په 10000 روپۍ دا په 15000 روپۍ دار کې دار په خپل قیمت دې ورور 10000 روپۍ و او خدای خو یې خرڅه یار تا خدای پو کړه لکه ما چې ډیر شله کړو پې در ورس ورور ورس په اختر به چر غاله لکه ورس ورس یو راس دا ګورځه اه دا ویني دا نه کوي په خپل ولګي ها نه باجی به درته وایي چې تا ګلشن وو خو سیدونه یارا السلام علیکم په خیر په خیر او جوړ په خیر سړي مس سړي مس ما ما ګورای مال را وا وا زر کو برک جلو بل دا نو زم او هو دا زبردست شان دي زیر شه ایز ما ګوریالم چې شي راوړی او بنگړی دی وا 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 دا بنگړی بنو د اختر پر سخته خوندر سه په لاس کې به شه بیا وې دیش رنگه شرنګ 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 ها ډیر شونی سه زای ونی سه اش زوی تاله چې شته وړی ما یې دا ګوتن راوړی وا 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 دا نو ګوتن دی زوی اه ها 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 زبردست ای دسمال ای دسمال دی دا د ما خل مال راوړی دی ها دا خو نو شه ها او دو دسمال زبردست دابونو د دس دابونو او دابونو د اختر پر سر لونو باترنونو کو اش ته دارا ته خورکی چیر ده ماما او بابا سره خبرې سوي دي یعنی ته مینه لور سي تا وراونی سي دا کور کی خوشحالی مسته کنست السلام علیکم خورکی په خیر په خیر ستړی مس وعلیکم السلام جانو ورور څنګه زه خوشم ته څنګه شه مات خوشانه معلومیږي داسې پریشانه پریشانه معلومیږي خیر خو دې او بس دغه سي دغه سي دغه سي خو نه دی خو کیسه ستا څه کیسه ده ته ورور ته وایي هغه ستا هغه شی نه دی چې د اخترینو مرته واخلې وایي وس نه لرم ته خبرې چې د همسایګان به اوس بیا ماته پیغورونه راکوي چې دوی بیا اختر یې نه دی کړی په دې اختر شادي کورنۍ مې څه چې له کومې ورځې مو راوت کړې خوشحاله ورځ دې نه ده لیدلې ګورو چې اوس ته په ملامت یې که دی په در ملامت یې خو خیر ورور دې نه دی خوړلی که دا مسله ده دا خو به زه سبا سبا در الکمه دا اختری خو به زه در راوړم رښتیا بالکل خود شا الله دا تاسو ورور خو دې خدای هر چا ته ورکی لکه چې ماته را کړې دي پرې زلفې چالونه پلی چوکلی چالونه دسرو شوندو جامونه قربان شتر لالونه کوی رات نازونه نخره یو مکی زونه دمینی آوازونه رنگین رنگین سازونم کوی رات نازونم نخره یم کی زونم دمینی آوازونم رنگین رنگین سازونم خوژه خوژه نغمه رات دمینی جغوی بزر که می دمینی ولولی را پاروی خوژه خوژه نغمه رات د مینی رغوی وزر کې می د مینی ولولې را پر دیو ستا د پنګړو شنګ شنګ السلام علیکم تردار صاحب څه ضرورت چې بر نه کړ دونه تکلیف کوي د ډوډۍ خو سبا ما خپل اختر یې لال کړی ستړی مشه جوړ په خبره پښتنه سره وکړو سبا صبر خبر دلې درو غواړم اوس که ډوډۍ تیار ده دی وکړه اوس ډوډۍ راوا خیر رما سره مولا که دونه ټیم ته دلې د سرخان سره چې براوخه ولا پرفرنس بیا د سرخان راوخه دلې به سره وکړو چې په کړی دی دال دی که
د غوی پښیم پخړی ش دا د موږ د اوس نن د استامل مانی یو کده سرکار مل مانی یو دونه ما سره ولارسه ولار دی دی خو ورسه والا کته ما نه تا شی ولارسه ما شی شد ولارسه بل ځای بندوبست کړی ولارسه د سمو درې ا سه سم راس سید ورسه بندوبست وک اشه جانو دار ته وای د ګلیا کا اوسګړی تا وړی دی ګلیاکا وزګړی بخوباب د وزګړیاکا ګلیاکا ذکر سره پیژنم لا په خدای کا ګلیاکا څوک دی دا څوک شي دا ګلیاکا دغه دی ګلیاکا دا هوی بابا خو سر بابا ستړی مزه اره دا خو ګلیاکا نه دا خو ګل محمد کان میږي په کلی کې ګلیاکا مزه پاسلی نامه نه پیژنه خو سر بابا کوته هم ولی یار خوشا چا د وزګړی ما سکو یار ګوره جانو قسم را ته وای ګلیا کا پتا شک کوي په ما شک لري چې پر بل چا شک درلوده په خدای دې سر مزل کښ کړی وای دې پر ما شک لري د نیکی زمانه نه د تندار صاحب پرون ما سو وزګړی ور خرج کړ تال جن وک د لز زره وزګړی په شل زره ور خرج کړ یله کار اندي خسر بابا چې خسر مونه وای بیا ونه ما در سر ما هلو یس سر کښهخه کښسا چې یو دوه ورځې په حوالاتو کې ډینګي مچر وخوري نو بیا به په خپله ووایي ډینګي ډینګیان خو دلې ډېر دي چې یو درې څلور خولې راسه کړې وای پروا نه وه زما مطلب دا دی چې دلې مو سره خلاصه کړې وای نو ته به څنګه بوزه درځه درځه د کلنګي دپاره ډینګي کافي دی درځه ډینګ وام انسپکټر صاحب چاوکه والی ومنه وام دینه چې ما تا په خبرې شو ته به حلال کړی ولاندې به زین جوړ کړی ته خو خاموش اوسه څه وکړم اوس دی حلال کړم یاله خیر بابا تللی دی تڼېله چې جانا لسه مسله جوړه نه کړي جانو تانے تھا بوتل مطلب کما جانو تا غلط مشورہ نہ ہو کڑے رزما دپلار دلاس بنند پتا نہیں کی نو ناست شن خالی ماں تو پورا حال ہوایا تو کی سادا چیز ہم خبر رسم اور جانے کا کی سادا غسی والا چتاز مالا پارا جانا تا دسمال ور کڑے نو درا تویلے چی اختاری نست بکور کی ما دا تویلے چی تو ما شام راسا زلانده زوی ملالی بچه عجب قصه دا اما مائم لاړو غائب شو او د دې دا مور چرته لاړه اورې غاله کا درالم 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 السلام علیکم وعلیکم السلام بخیر سم جوړ تک بخیر فصل څنګه خیر دی شکر الحمدلله تاسو ښه شکر الحمدلله سر ایس ایچ او صاحب راست والے ایس ایچ او ایس ایچ او سوئی ایس ایچ او صاحب ویل کب میں اس گڑے چتال جانو را وستا لے دی داغا ما ڈیر صفت آورے دل دی کتا سو مہربانی ہو کئی دا اس گڑے راشکارا کئی نو بزم دا جانو اس دغای اس گڑے زان لگا ہو گارا خا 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 دا خو ڈیر خا خبر دا خاطر دا سیوکو بچی تو ورزا زبدا چلے در ولم ٹھیک شو ٹھیک ورزا السلام علیکم وعلیکم السلام ہائے تڑدار صاحب تا بدن میں داشت درد کی چیو پیالش نیا چاہی دی را گوشتی وائے اس علای چی دی مرا چیو لی وائے لجوم دا بدن ٹکور سا ہوئی وائے وہ
د خوښ کرا غلې او د خوښ می نستر چې د خسر نه لاس را پیښه د خوښ می زوندې وای نو په ولې بقال انسپکټر صاحب السلام علیکم الکه داونه شاخ وکړه کمال خان جوړ په خیر څنګه دې سلام علیکم شوړې مهرباني یره جی دا چلې می تاسو را وستي وی ګورې کنه یره ډیر جانان او ډیر سمجھدار او ډیر خښته عادتونه لري یعنی دا سدی چې نه چیغي وي نه ورانه کوي هیڅ نه بس چې ورته دی وي چې پرش نو دی راشي چې ورته دی وي کرش نو دی لاړ شي په یو ګوټ کې کینی او شخوند وي سپکټر صاحب کټ مټ زما د اوزګړي عادتونه دي پکښې دغه سی بادامي سترګې دي ته خورته وګوره لکه زما ده دغه غټ غوږونه دي لکه زما توبه رنګ بالکل دغه سی دي په کد کې هم دغه دي دغه شکران دي خو یوه خبره ده زما ده دغه سر سپینو د ده سر زما خیال نو کریزي ورلګولي دي ګلای اکا ستا دا وزګړی د کمپنۍ په خپل رنګ کې نه دی زما مطلب دا دی چې دا وزګړی داسې لړل سوی دی یو څه سرویس کړه صفایي یې ور وکړه برش پر تېر کړه چې بېرته د پخوا ته رانارې کړي ب جانو اول خو به کور ته نه راځې او که رالې نو هلته به در سره ګورم اخشې دا درم د دې بنس چیرې ولارس یا الله ته خیر پېښ کې چې جانو جانو به دا ټی پڅان کی وی السلام علیکم ماشاءالله ماشاءالله ستاغ نیاز بن روح ډیر ښه چې له در سره وسته او اوس به د گاونډیانو په غورم ناوري در ټول سما د وتی اوسو کچيري ما جانو نه وي مجبور کړې نو نن بس ما ګران ورو ستاله مخ دوني نه وي بے عزت اسوي د چا ټلیفون دی الو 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 سلام علیکم جمال خبر کوم جمال خان رورا څنګه اوله کدا دومره مدبستی څنګه یاد کړو یار ولکم یو ورځ مې کړی یاست بیا له مسافر سره کلا حال حال زوري خبر مې درته کوله ما و زیاته پیسې ور کړې دي او هغه پاکستان در ورسې دي ته به داسې کوي چې هغه پیسې به ځناخه او یو شایسته اختر به راولي چې دکشنیانو به خوشاله شي او غاړې دې بخلاص شي یو بل زوري خبر لاله ته مدا سکه چې په داغه پیسو کې ورته جانان وادم راولې جانان ډیر ښه انسان دی بيد ما دره در سر کول کړی دی او کوم ورځ چې مدا واده نه ټوټه کړ ما ته بال راکوي زه به جانان واده له خام خادر زم او ها د اختر پر ورځ سبا بیا ټلیفون در کوم او د اختر مبارک در کوم بس وکښنیانو ته ورندار ته ټول ته زما سلامونه د خدای په امان د خدای په امان آباد اوسئ وینه ارشتیا وای چې بندا حیران نو الله مهربان اورا زدر ته وام زور ور زد سره ام ز د مړه شیر م بیر جراته وای لاسه جمال خان که زما مې رنه مرور هم دی خو بیا هم شاباش اورا زو اورا ز یار خو دې نه کمال خان وروره کمال خان ورور السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی یار سرګه سبا اختر دی د خوشحالی ورځ ده داسې په خوشحالی را ولاړسه د غیژ روغبړ را سره وکړه چې دا د زړه زنګ مې لیرې سي ورکه کا ستاسو د جانو د لاسه زنن تاڼې ته ورسېدم اخشه پاغه کیسه ولا کیسه سورلاو هغه خوځیشن خالی خطا استلم
کشکی ما د شینخالی په خوله نه وای کړی نو دونه پریشانی به نه سره جوړېدله. د واده د مخه دې بیا د کور والا غلامي شروع کړه. دا خو شینخالی ما ته ټوله کیسه وکړه، هغه خو ستا امتحان اخیستی او دی په اوله پرچه کې لا پیل شو. امتحان؟ څومره ساده سړی لکه اوله. بس ګلای وروره، ما یوه فیصله کړې ده. څنګه فیصله؟ فیصله دا ده چې د اختر په اومه ورځ به مونږ در روانېږو او ستاسو د کور نه به شینخالۍ ناوې خپل کور ته راولو. مبارک مبارک کمال خان، دا خو دې کسر په خدای زما د زړه خبره وکړه چې تر هغو مې دا لیونۍ ته د واده زولنې په پښو کې نه یو راچولي، دا نه سمېږي. خو زما هم یو خواست دی درته. خواست؟ څنګه خواست؟ دا د په دا اوزګړي باندې چې دا کومه پریشانۍ جوړه شول او موږ یو تهی ځله خوابدې شو، نو دا زما د خوا اخترۍ دي، بس تاسې یې قبول کړئ. ټیک ده، شرط دا دی چې قیمت یې وایه. د دې قیمت ته نسې ورکوی د دې اوزګړي ده. څومره قیمت یې دی؟ 25,000 روپیه، یعنی 25,000 روپۍ به قلمې خود. 25,000 پاو؟ وای څومره پاو دې وکړې یخشې؟ خو نو 25,000 خو نو ارزي، خو د سوی په میله کې اول نمبر راغلی دی. نو په چیش کې اول نمبر راغلی دی؟ په منډه کې یا په ینډه کې؟ واه